کله چې تاسو ته NOC میلاو شو د ډرګ انسپکټر د آفیس نه، نو د هغې نه بعد د انلاین اپلای لپاره د ټولو نه اولنی کار چې دی هغه دا دی تاسو سره به دا لینک او دا لینک به تاسو د ټولو نه اول اوپن کوئ. کوم ځای کې به یې اوپن کوئ؟ په ګوګل کې. نو څنګه به یې اوپن کوو؟ راځئ چې هغه اوس وګورو. دا هغه لینک دی، دا موږ په ګوګل کې اوس اوپن کوو. چې کله ګوګل کې دا اوپن شو نو موږ ته به یو وینډو کولاو شي چې هغه وینډو کې به صحیح د ډرګ کنټرول چې کوم سافټویر دی هغه سافټویر ته موږ انټر کیږو او په هغې کې به خپله اپلای کوو. نو دا لینک چې کله اوپن شي په ګوګل کې نو موږ ته به دا وینډو کولاو شي. په دې وینډو کې اول د ټولو نه اول ځان رجسټر کول دي. نو رجسټریشن دپاره به موږ څه کوو؟ د رجسټریشن دپاره طریقه کار دا دی، دلته زموږ سره یوزر نیم دی، پاسورډ دی او دلته کیپټیکا ده، بیا لاندې ساین ان دی او د ساین ان نه لاندې بیا رجسټر د کلیک هیر دی. په دې ځای کې زموږ کار چې کوم دی هغه اونلی او اونلی د کوم ځای سره دی هغه اونلی دلته کې د دې رجسټر سره دی. مونږ به په دې کې صرف اونلی رجسټر چې دی هغه به کلیک کوو. لینک اوپن کو او دا وینډو موږ ته کولاو شوه. نو فرست ورک چې کوم دی په رجسټر باندې کلیک کول دي. چې کله رجسټر باندې موږ کلیک کوو نو موږ ته به یو نیکسټ وینډو کولاو شي چې په هغې کې به موږ رجسټریشن کوو او رجسټریشن کې به خپله ډیټا ورکوو. نو هغه ډیټا څنګه ورکړل کېږي؟ موږ دلته اوس کلیک کوو. نو چې کله دغه وینډو ما ته اوپن شوه نو رجسټرډ ما کلیک کو، رجسټر نه بعد دا وینډو اوپن شوه. نو وینډو دلته کې زموږ سره د ټول نه اول به موږ خپل فول نیم، بیا د فول نیم نه بعد یوزر نیم دی. یوزر نیم مطلب دا دی چې دا سافټویر چې نیکسټ ټایم ته بیا اوپن کړئ نو په کوم نوم به دې تا لره اخلي. نو دې له به یوزر نیم ورکول غواړي، یو یوزر نیم ورکول غواړي. لکه فار ایگزامپل د خپل نوم سره ایکسټرا څه لیکئ، که د خپل نوم نه ایکسټرا څه لرکوئ نو دا ستاسو یوزر نیم شي. یا ځان له ایکسټرا بل نوم خوښوئ هر څه ورکولی شي په یوزر نیم کې. او دلته کې به ورکوئ پاسورډ، دلته کې به بیا دا پاسورډ کنفرم کوئ او ستاسو جیمیل کې به دلته کې هغه جیمیل اکاونټ دلته ولیکئ. دلته به کلیک کوئ میل او دلته به کلیک کوئ ډسټرکټ سوات به پکې ولیکئ. څوک چې د کوم ډسټرکټ دي په هغې کې به هغه ډسټرکټ لیکي. فار ایگزامپل یو کس د صوابۍ د صوابۍ به لیکي، سوات دی د سوات به لیکي. دغه شانتې یو کس د هر یو ضلعې چې د ډسټرکټ دی به خپله ضلع ولیکي او په دې ځای کې به دا آنسر ولیکي. آنسر به څه لیکي؟ دلته کې دی 6+4. نو کله دا څه شي 10 شي 10 به دلته ولیکي او د هغې نه بعد به دلته په دې رجسټر باندې کلیک کړي. چې رجسټر باندې تاسو دا څنګه کلیک کو تاسو ته به یو کنفرمیشن میسج راشي. کنفرمیشن میسج به کوم ځای ته راشي؟ دا به ستاسو ایمیل، تاسو ته به ستاسو په جیمیل آی ډي باندې ایمیل وشي. ایمیل چې څنګه تاسو کولاو کوئ نو چې او تاسو کله دا مکمل انټري صحیح طریقې باندې کړې وه نو تاسو ته به هلته کې یو میسج راشي. هغه میسج به تاسو اوپن کوئ. چې کله تاسو اوپن کو نو تاسو به دوباره لاګین ته راشي، هلته ورکړه او رجسټرډ کلیک کو نو تاسو ته به کنفرمیشن میسج راشي. کنفرمیشن میسج چې کله تاسو ته راغی تاسو کلیک کو تاسو ته بیا دا وینډو کولاو شي دوباره دا لاګین. نو اوس دوباره به تاسو چل کوئ، دوباره به دلته کې تاسو خپل کم یوزر نیم چې تاسو ورکړی وو هغه یوزر نیم به دلته کې ورکئ او کم پاسورډ چې تاسو ورکړه پاسورډ به تاسو ورکئ. دلته کې به دا آنسر ولیکئ، لکه دلته 6+3 دی دا به 9 شي. اوس تاسو د رجسټر سره کار نشته، اوس تاسو د ساین ان سره کار دی. نو دا ساین ان چې کوئ چې ساین ان څنګه شو تاسو ته به اوس ډیشبورډ کولاو شي. ډیشبورډ څنګه دی؟ هغه داسې دی. نو کله چې تاسو ساین ان کو تاسو ته به دا ډیشبورډ کولاو شي. په دې ډیشبورډ کې به تاسو د ټولو نه اول داسې وکئ که تاسو خیال کړئ دلته کې تاسو ته ښکاري پروپرایټر ډیټیل، دلته بیا لایسنس اپروډ، دلته بیا فارمیسي لایسنس دی، دلته ریټیل لایسنس، دغه شانتي نارکوټیک لایسنس او هولسیل لایسنس. دا مختلف لایسنس دي. اوس د دې لایسنسو دپاره د ټولو نه فرست چې کوم دی د پروپرایټر ډیټیل دی. لکه ستاسو سره میډیکل سټور کې یا فارمیسي کې په دې کې به ستاسو سره پروپرایټر یو یا دوه پکار وي. نو که یو یا دوه پورې تاسو ورکولی شئ د ټول نه اول به دا پروپرایټر د مور انفو په دې باندې به کلیک کوئ نو تاسو ته به یو وینډو کولاو شي. هغه وینډو کې به مکمل د پروپرایټر چې کوم ډیټیل دی د هغه نیم، فادر نیم، NIC، DMC، دا ټوټل هر څه چې دي هغه به تاسو په هغې کې انټر کړئ. اوس څنګه به انټر کړئ همدا درته وایم چې څنګه به انټر کړئ. د هغې نه بعد چې کوم دی بیا تاسو کله چا سره کیټګري بي باندې لایسنس اپلای کوئ نو کیټګري بي کې یو ریټیل یو نارکوټیک ته هغه اپلای کولی شي. نو دا نارکوټیک او ریټیل ته به هغه څنګه اپلای کوي؟ څنګه چې پروپرایټر ډیټیل ورکو دغه شانتي بیا د ریټیل چې کله دی اوپن کړي مور انفو چې کله کلیک شو مور انفو دلته دا مور انفو چې دا څنګه کلیک شو نو تاسو ته به وینډو کولاو شي. په هغې کې به مکمل انټري کول غواړي. دغه شانتي بیا د نارکوټیک دپاره هم طریقه ده. نو هغه طریقه څنګه ده راځي چې تاسو ګورو. نو پروپرایټر دپاره مور انفو باندې کلیک شو. چې مور انفو باندې کلیک شو نو ماته دا وینډو اوپن شوه. ایډ نیو پروپرایټر انفارمیشن. نو ایډ نیو پروپرایټر انفارمیشن دی مطلب دا دی چې کله پروپرایټر دپاره ما
مور انفو باندې کلیک کو نو د هغې دپاره ماته دا وینډو کلیک شوه. په دې وینډو په دلته کې به نور الریډي اوس دا خو موږ اپلای کړي ده نو دلته کې ځکه ډیټیل دلته پروت دی. خو چې کله نیو اپلای نو دا نیو چې کوم دی دلته کې په دې نیو باندې به تاسو کلیک کړئ. په دې نیو نو دې نیو باندې چې کله تاسو کلیک کو تاسو ته به یو وینډو کولاو شي او په هغې کې به تاسو د پروپرایټر مکمل ډیټیل ورکړئ. چې کله تاسو په نیو باندې کلیک کو نو دلته کې به بیا تاسو د پروپرایټر نیم، فادر نیم، داغه NIC نمبر، میل فیمیل، دغه شانتي بیا انټر موبایل نمبر او دغه هوم ایډرس. بعد بیا د بزنس انفارمیشن، د بزنس نیم څه دی، لکه تاسو خپل میډیکل سٹور یا فارمیسي له څه نوم ورکول غواړئ، دغه شانتي ایډرس په کوم ځای کې دی. دا نور پروپرایټرز تاسو د یو نه زیات کله ایډ کوئ نو دلته کې دا پلس نشان چې کلیک کړئ او ایډ مور پروپرایټرز تاسو ایډ کولی شئ. دا ډیټا چې کله تاسو مکمل ورکړه نو د دې سره به دلته کې بیا راشي ایډ ریکارډ. دا ایډ ریکارډ باندې بیا تاسو کلیک کړئ. چې ایډ ریکارډ کله کلیک شو په دې ایډ ریکارډ باندې به تاسو کلیک کړئ نو دلته چې د پروپرایټر تاسو کوم ریکارډ خېجولی دی هغه مکمل ایډ شي. ښه، اوس د پروپرایټر د ریکارډ د انټر کولو نه بعد به د کوالیفاید پرسنز د هغه ریکارډ وي. د هغې دپاره به مونږ اوس اپلای کوو ریټیل سټور لایسنس دپاره او یو به اپلای کوو د نارکوټیک لایسنس دپاره. نو د دې دپاره په مور انفو باندې چې کله ما کلیک کو، مور انفو دا ده، د مور انفو باندې چې کله کلیک شو نو ماته به هغه شانتي یو وینډو کولاو شي. فرست اف آل د ریټیل دپاره موږ اپلای کوو نو دا مور انفو به کلیک کو. چې مور انفو کله کلیک شو، چې کله کلیک شو ماته به یو وینډو کولاو شي. هغه وینډو څنګه چې هغه پروپرایټر دپاره نیو و دغه شانتي به اوس د ریټیل دپاره ماته هم یو نیو وینډو کولاو شي. په هغې کې به زه د کوالیفاید پرسن ټوټل ډیټا ورکول غواړي. نو دا هغه وینډو ده کوم کې چې مونږ د اوس د پروپرایټر او د کوالیفاید پرسن ډیټا به انټر کوو. نو کوم د پروپرایټر انفارمیشن چې الریډي مونږ ورکړي دي نو هغه به دلته کې تاسو دا کلیک کړئ سلیکټ پروپرایټر. سلیکټ پروپرایټر چې کله تاسو کلیک کوئ نو دلته به تاسو ته څو پروپرایټرز تاسو ورکړي دي، یو دوه، د هغو ډیټا به راشي. هغه به کلیک کړئ، ډیټا به دلته کې الریډي تاسو ورکړي ده، دلته به دوباره بیا هغه راشي. بیا د دې نه بعد چې کوم دی د مثال په تور باندې د KP دی یا ادرز دی نو از چونکې زیات څوک د KP نو هغه KP ته، څوک د ادر پروینس نو هغه ادر ته کولی شي. ها، کوالیفاید پرسن رجسټریشن نمبر دلته چې کوم دی تاسو د کیټګري B چې کوم تاسو سره رجسټر نمبر تاسو درکړی دی په دې کې به هغه لیکل غواړي. او د دې نه بعد بیا د جرنل انفارمیشن. نو په جرنل انفارمیشن کې به څه وي نو هغه دا دي. په جرنل انفارمیشن کې یو تاسو سره دی لایسنس ټایپ. نو لایسنس ټایپ تاسو نیو دی او کنه دا تاسو رینیو کول غواړئ. نو کله چا نیو وي نو هغه به نیو ته نشان کوي، د چا رینیول نو هغه به رینیول ته نشان کوي. سلیکټ پروینس نو د کوم پروینس څوک که د KP، پنجابي، د سندي، د هر ځای هغه به دلته کې خپل پروینس لیکل غواړي. بیا د کوم ډسټریکټ، سلیکټ ډسټریکټ، سلیکټ تحصیل، ویر هاوس، ایډرس کوم ځای کې چې تاسو سټاک یا د میډیسن پروت دی د هغه ایډرس په هم ورکول غواړي. او د دې نه بعد بیا د ډاکومنټس. اوس ډاکومنټس کوم دي نو هغه ډاکومنټس ما چې تاسو ویلو چې کوم زموږ سره اپیډیویټس پکې راغلي، دوه اپیډیویټس، یو قراینامه او د دې سره پکچرز د کوالیفاید پرسنز پکچرز، دغه شانتي د پروپرایټر او د دې نه علاوه DMC د کوالیفاید پرسن هم د پروپرایټر هم NIC دا مکمل به تاسو سره الریډي تاسو سکین کړي او دا به سکین کړي خو چې دا د 1 MB نه زیات نه. که د 1 MB نه زیات نو دا بیا هغه نه راخلي، اپلوډ کوي نه، نو دا به د 1 MB نه کم پکاري. ډاکومنټس به 1 by 1 دلته کې اپلوډ کول غواړي. دا هغه ډاکومنټس دي کوم چې ما تاسو ته وویل، هغه ډاکومنټس به اول تاسو ځان سره سکین کړي او د هغې ډاکومنټس سایز چې کوم دی نو د 1 MB پورې به یا د 1 MB نه به کمي. نو دلته چې کوم ډاکومنټس تاسو نه غواړي، فار ایگزامپل د اولنۍ تاسو نه غواړي پروپرایټر اپیډیویټ، نو هغه اپیډیویټ کوم چې د پروپرایټر لپاره جوړ شوی دی هغه به سکین شوی، د 1 MB نه به سایز کمي. دلته کې دا چوز فایل چې دی دا به تاسو کلیک کړئ. چې چوز فایل تاسو کله کلیک کړئ نو دا به تاسو لاړ شئ ډاونلوډ ته. په ډاونلوډ کې به تاسو هغه پکچر پراته او هغه 1 by 1 به هغه تاسو دې ته اپلوډ کوئ. سیکنډ نمبر دی د کوالیفاید پرسن. د کوالیفاید پرسن چې کوم ډاکومنټس دي نو اوس به هغه اپلوډ کوئ. د کوالیفاید پرسن چې کوم اپیډیویټ دی دلته هغه به اپلوډ کوئ. چوز فایل به کلیک کوئ. دغه شانتي د کیټګري A یا B که رینیول ستاسو سره رینیول، د چا چې رینیول به، د چا چې نه نو به کیټګري A یا B اپلوډ کوئ. دغه شانتي بیا NOC اف کانسرن ډسټریکټ تاسو چې کوم NOC ملو شوی وه هغه NOC به دلته کې اپلوډ کوئ. بیا د کیټګري A B سرټیفیکیټ، هغه سرټیفیکیټ دلته کې اپلوډ کول دي. بیا کوالیفاید میټرک DMC، د کوالیفاید پرسن میټرک DMC ده او د کوالیفاید پرسن پکچر دی. دغه شانتي د رینټ اګریمنټ دی کوم چې ما تاسو ته ویلو چې قراینامه وي. دغه شانتي د دې نه علاوه بیا د پروپرایټر میټرک DMC بل ته اپلوډ کول غواړي او د کوالیفاید میټرک DMC کوالیفاید پرسنز پکچرز اپلوډ شو. دغه شانتي رینټ اګریمنټ، پروپرایټر میټرک DMC او پروپرایټر پکچرز
او کوالیفاید پرسن CNAC او د پروپرایټر CNAC. دا چې مکمل تاسو اپلوډ کړل دې ته وختل دا پکچرز نو بیا په دې ایډ ریکارډ باندې تاسو کلیک کړئ. چې په ایډ ریکارډ باندې تاسو کله کلیک کو نو دا ریکارډ تاسو مکمل ایډ شو. اوس که په دې ریکارډ کې تاسو څه کمې یا زیاتې نو تاسو په دې ډیشبورډ باندې بیا تاسو هغه انفارم کوي چې تاسو په دې ډاکومېنټس کې دا کمې دی دا پکې زیاتې دی دا پکچر نه دی اپلوډ شوی دا تاسو ته به مکمل انفارمیشن په دې ډیشبورډ باندې راځي. ډیشبورډ به تاسو څنګه کولاوئ نو تاسو یوزر نیم دی او پاسورډ نیم دی هغه تاسو هغه ځای کې ورکوئ کوم ځای کې چې ساین ان دی او ساین ان ته به ځئ تاسو به خپل ډیشبورډ کولاوئ. ښه دغه شانتي بیا دویم اپلای به مونږ کوو د نارکوټیک لایسنس لپاره. نو نارکوټیک لایسنس چې مور انفو ما کله کلیک کو نو مور انفو چې کلیک شو ما ته به هغه شانتي وینډو کولاو شي چې کله په نارکوټیک د لپاره لایسنس لپاره اپلای کول وي په مور انفو باندې چې کله کلیک شي نو موږ ته به داسې وینډو کولاو شي. په هغه وینډو کې به د څنګه چې مونږ په هغې بل کې د پروپرایټر سلیکټ پروپرایټر د پروپرایټر ته سلیکټ کو او نو هغه به تاته راشي که یو یا دوه ته پکې کم سلیکټ کول غواړئ او دلته سلیکټ کړئ د هغه انفارمیشن الریډي تاسو ورکړي دي هغه به تاسو دلته راشي. بیا د کوالیفاید پرسن هغه شانتي انفارمیشن دي څنګه چې په بل کې وو جرنل انفارمیشن په جرنل انفارمیشن کې لایسنس ټایپ نیو دی رینیول دی کم دي دا ټول هغه خبرې دي کوم چې مخکې موږ ډسکس کړي چې لایسنس ټایپ کوم یو دی سلیکټ پروینس سلیکټ ډسټریکټ سلیکټ تحصیل ویرهاوس ایډریس او بیا د ډاکومنټ انټری ده. ډاکومنټس به تاسو بیا هغه شانتي اپلوډ کړئ د پروپرایټر اپیډیویټ د کوالیفاید پرسن اپیډیویټ دغه شانتي د NOC میټرک DMC qualified person pictures rent agreement proprietor metric DMC proprietor pictures category AB certificate upload شول qualified person CNAC او category AB renewal. نو دلته کې په لاست کې به بیا تاسو څو کې په لاست کې بیا تاسو دا ایډ ریکارډ کلیک کړئ چې ایډ ریکارډ تاسو کلیک کو د دې سره تاسو د دوانو لایسنسونو لپاره اپلای وشوه. لاړل ډیجی ډرګ کنټرول ته. ډیجی ډرګ کنټرول به د دې مکمل جانچ پړتال کوي. د جانچ پړتال نه بعد که په دې کې څه کمی تاسو په ډیشبورډ باندې به هغه راځي چې تاسو په ډاکومنټس کې دا کمی دی دا زیاتې دی دا پوره کوي. دې نه بعد بیا ډیجی ډرګ کنټرولر چې دی هغه به متعلقه ډسټریکټ ډرګ انسپیکټر ته انفارمیشن ورکوي او هغه به د انسپیکشن لپاره راځي ستاسو ایریا ته د هغې به انسپیکشن کیږي او د هغې انسپیکشن او د نیسیسري ریکوایرمنټ نه بعد به تاسو ته بیا لایسنس ایشو کیږي. اوس هغه لایسنس به بیا تاسو کوم ځای ګورئ نو هغه چې کله تاسو راشئ د کوم ځای کې چې تاسو اپلای کړي ده په هغې اپلای کې به ډیټیل ته راشئ په ډیټیل کې به ایکشن ته راشئ دا ایکشن چې کوم دی نو دلته کې دا ایکشن چې تاسو ته به لایسنس راغلی نو دلته بیا تاسو ته لیکلي پرنټ لایسنس که دا پکې لا نه و نو ستاسو په دغه باندې په لایسنس باندې کار روان دی او چې کله دا ایشو شو نو تاسو ته دلته پرنټ لایسنس راشي څنګه چې دلته کې تاسو ته ښکاري دا پرنټ لایسنس. دا پرنټ لایسنس تاسو چې کله بیا د پرنټ باندې کلیک کړئ دا به ډاونلوډ شي او دا تاسو بیا اني ټایم پرنټ کولی شئ. لایسنس اپلای دپاره جرنل انفارمیشن نو دې انفارمیشن کې انشاءالله چې تاسو ته به مکمل انسټرکشن میلاو شوي وي که بیا هم د چا کویریز وي یا څه کوېسچنز وي نو کمنټ سیکشن کې تاسو لیکلی شئ او دې باندې به نیکسټ بیا یو بل ویډیو هم کوو چې آیا اوس دا لایسنس چې کوم دی ویلډ دی کیټګري بي والا او د دې ټایم څومره دی کې امینډمنټ کیدی شي که نه شي کیدی دغه شانتي هوپفولي چې تاسو په دې باندې پوه شوي که ویډیو معلوماتي وه نو لایک شیر اینڈ سبسکرپشن وایي. الله حافظ.